غار باندې د اقوی په عادت باندې کده دې ټول دنیا انسانان راغون شي او دا اونی بوټي د دینا قلم جوړ شي او د سمندر دا اوبو د دینا سیاهی جوړ شي خو زما او ستاسو د خپل جانان حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک د اقوی د شان مطابق د اقوی د ذات مبارک مطابق د اقوی د کردار مطابق الفاظ اقوی دوی نشي پوره کولی. دا زمونږ او ستاسو دپاره یو ډېر د پهر مقام دی چې مونږ د الله پاک جل شانه څومره شکر ادا کوو نو مونږ د هغې انعام بدل نشو خلاصولی چې مونږ او تاسو یې د خپل خوږ نیازبین اخیري رښتونی پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک امتیان بغیر څه طلبه بغیر څه محنته پیدا کړي وو. دا په مونږ او په تاسو باندې د الله پاک جل شانه ډېر لوی فضل او کرم دی. خدای پاک خپل خدایي د محمد صلی الله علیه وسلم مبارک پر ظهور باندې ګوره ویکو الله پاک جل شانه محمد صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا کړی نو خپل خدایي به نه پیدا کړی به خدای نه و دا دنیا که صورت د محمد صلی الله علیه وسلم مبارک نه وي پیدا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک مونږ ته په معاشره کې د اوسېدو طریقې د یو انسان چې په بل انسان باندې کوم حقوق دي ګوره نبی علیه السلام مبارک د زندګۍ چې کوم یو پهلو دی هغه مونږ ته روخانه کړی دی. که دې خوا وګورې نو مشر به په کشر باندې شفقت کوي که بل خوا وګورې نو کشر به د مشر احترام کوي. دا مونږ او تاسو ته چا ښودلی دي؟ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک کنی نو اوس پم پلار کا پلار وی ادب بنو احترام بنو بل رختبا پلار چې کوم دین اوس بیتا نازیبا الفاظ وی احترام بنو. نبی علیہ السلام مبارک چې کله دنیا ته راغلی نو د جہالت تیاری خوری وی کله با پدی باندې پکلونو جګړه وا چې رمان لري اس په مخ کې کړه کله به په اوبو سکولو باندې جګړه وا خپلې لوریانې به ژوندۍ ښخولې. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک چې راغی دا نن چې مونږ او تاسو د خپلو خویندو میندو د لوریانو احترام کوو دا د هغې آقا نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک برکت دی په مونږ باندې او په زنانو باندې هم. انسان چې مړ شي الله پاک جل شانه ته خو پته ده چې دا ګناهګار دی دی به جنت ته ځي او دی به دوزخ ته ځي دا خو ټول منی که نه نو بیا ورځ د قیامت او د حساب کتاب څه ضرورت دی د حساب او د کتاب څه ضرورت دی؟ الله پاک جل شانه ته خو پته ده چې تا ګناهګار دی دی د جنت قابل دی د دوزخ قابل دی نو بیا تلې د میدان څه ضرورت دی؟ اگر وقت باندې الله پاک جل شانه د خپل محبوب پاور اتارټی د هغه اختیار کا تا دی
ادم علیہ السلام با د دوزخ په خوا سره یو مسلمان اوویلی چې فرشتو به پکې زنجیر تولی او جهنم ته به بوځي. هغه با ادم علیہ السلام صفی اللہ ری حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تبا انوٹس کے راولی و تبوی جستا یو امتی ری او جہنم تیرا مان کرے ری. حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اگر بو تبوی چا ادھ ری گے پرشتے بو تبوی چی تلد میزان کم خواتے بو ری وی بے جہنم تے بوزو حکم پیشی ویلی تی جہنم کی واجہ ویلی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کو توی چی ہو درے گئے تدہ عمال بیا تر بیا راگ دے اس گورا اللہ پاک جلی شانوہو چی آغاز کم دے دزری ذرا قرآن شریف کی تھی اللہ پاک جل شانہ ستا رب ہی رول والا نری نو دا اغین غرابر نیری گی دا موشتان بیر تو دا بوین نیری دا اللہ پاک جل شانہ نیری نو تھی اللہ پاک جل شانہ پخپل نگرانے کی پخپل باندی دا میدان تل لگول را ایتاب کتاب شویری پا اغین کی بس فرقی خوبیا دا خپل محبوب حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک شان مبارک تا ہوتا تھا مسلمانان ہوتا طول الامدا دا اغی اتارو جی تا ہوتا تھا تلے دا میزان میں بیو لگی چکلا دا دی مسلمان نیکے بدے اتلی لیشی نلک رما وستاب گنانگار میں زخویا مچا غزیمہ نخبی ہر کڑی بداو دا نیکے تلبے پبر تلی او دا بدے تلبے اختتے نچے کلستا طول سپک شو او بس لاری ختم شو دانا بیا بدے جہنم تا او چی نیکی جی درنش با نچے کلتا دا نیکے دا تلپا ہوا کشی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا قبلی چوغی مبارک کے لاز دند کی آئیو ورکوٹی چیٹ پر روبا کی آگا پا قتل کی کی دی چی پا قتل کی کی دی نا آگا بدے بٹولی پا برا لارشی آگا بخکتا راشی دلے کو تل سبحان اللہ دا مسلمان با دیتا پوس کو کی دا مومن بندہ دا گنانگار بندہ وی بیچے دا قربان نشم دا نامین دام پا کس تکی خودل وی دا تا چی کم دی پا محبت سرا پا ما بانے درود شریف فیلو دا درود شریف دا مرم سرے دی نو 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 دا آغی آقای نامدار مطالب دا اوی محفل دی او رب فہر مخصوصو چی ما پا دی موقع بانے یو سو خبری اکڑی